تمارو د دې مجلس تعلق د ختم نبوت سره د ختم نبوت د حضور پاک صفت ته غواړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دې صفاتونه یو صفت ادا دي چې د خدای رسول نه دا داسې صفت ته چې پدې کې څوک شک نشي کولای او که چا پکې لږ شک وکړي کافر مې د مکی خلق و حضور پاک پیغمبر نه مانه کړ دویم دا دی چې پیغمبر نبی دی هاشمی دی د بنو هاشم قوم سره تعلق لري قریشی دی دی نسبی صفتونه دی بشیر دی خلقو له زیر ورکی د جنت نذیر د خلق یری د خدای د عذابونو معلم د امت دی خلق له تعلیم ورکړي داعی دی دعوت ورکون کې دی ډېر خلق له دعوت ورکا او الله پاک ډېر خلق د حضور پاک په برکت مسلمانان کړل مبلغ دی خلق ته دین رسول دی تبلیغ کې وتاوي د قرانګي د حضور پاک په صفاتونو کې یو صفت دا چې خاتم النبیین والمرسلین دی د ټولو پیغمبرانو اخیری پیغمبر او د ټولو پیغمبرانو نرستو راتلون کې پیغمبر چې د حضور پاک نه پس نمبر پیغمبر راغلی دی او نشته دی او نه براش رونو دا د عقیدې سره تعلق لري ګوره بعضی مسالې داسې دي چې هغه د عقیدې سره تعلق نه لري اختلاف پکې د خلکو بیا وي په هغې سړی نه کافر کېږي او بعضی مسالې داسې وي لکه اوس شافعي صاحب مثلا وایي چې په مونځ کې به لاسونه رکوع تلو او پورته کېدو کې اوچته زمونږ امام صاحب وایي نه نه به پورته کې شافعي صاحب وایي امام به په امین به مانځه کې په زور راوي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمائے نا پٹ باوے اس کے یو سڑے پزور امین ہوئے دا شافی سے پا مذہب مسئلہ نملو کنو سڑے پہ کافر کی گئے نا خونا غورا کارے ہو او کہ یو سڑے شافی مسئلہ کوا نہیں او امین پا پٹ ہوئے ان پہ سڑے نا کافر کی گئے لیکن دا دے مسئلے تعلق دا عقیدے و دا ایمان سارا نہیں نو کدے کی چا معمولی غندم شکو کو نو دے ایمان نووت دے مسلمان ندے بلکہ علماء وی کن شکی را گئی چی او سلی دا چانا دا تا پوزو کی چی خودشتا و که نشتا انکا شک شو دا کافر کہ او سلی دا وی چی یرا خودی یو دی که دو دی لیک دلیل را تو آیا دم کافر کہ او سلی دا وی چی دا قرآن دا خودی کتاب دیو کنا ورا شک شو دم کافر کہ او سلی دا وی چې قران اخیری کتاب دی او کنه دی دم کافر کہ او سلی دا وی چې موسی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام پیغمبران دی کنه نو خدای وته پیغمبران وی دم کافر شو کہ او سلی وی چې جنت شتا کنه دوزخ شتا کنه دم کافر شو شک پکراره کہ او سلی دوائی کہ اللہ با حساب کتاب دا قیامت پر اس کئی کنا و دا خلق واپس جمع کی گئے او کنا یرا دا ما خو پکی لک شک دے نو دا خدے پا دی مضبوط حکم دا قیدے کہ شک را غدا دا ایمان اخلاص دا کرنگی کہ او سلی دوائی چیرہ حضور پاک خیری پیغمبر دے او کنا دے شک را غدا دا دا ایمان اخلاص نو دا منستاس دا قیدہ دا چی حضور پاک اخیری پیغمبر دے او دا رسول اللہ مبارک نا پس نا بل پیغمبر رسول اللہ غلی دے و نا براشی تولو گا الحمدللہ شوق سرو آئے نور شوق سرو آئے حضور پاک فرمائی مسلی و مسل الانبیاء وی زمان دا نور پیغمبرانو مثال دا سے دے کرجل بنا دارن یو سلی کور جوڑی فاکملها واحسنها ډیر خپل مضبوط کی او خشته کی خپل کور یې جوړ کو مضبوط یې کا الا موضع على بنه دا یو خخت ده پکې پریخو یو خخت ده پاتې شو باقی ډیر کامل او خشته خپل یې جوړ کا اوس یو سړی دې کور ته داخل انه دخل رجل
یو سړی داخل شو دې کور ته فنظر الیه او نظر یې وته او سوی دا سړی ما احسنها سخشت کور دې الا موضع هذه اللبنا د دې یوې خفتې دې پکې نیمګړې دې ګرې ډېر ښکلې بلډنګ یار ارمان چې دا یو خښته پکې وي ډېر ښایسته بلډنګ دی حضور پاک وی انا موضع اللبنا وی د دغه خښتې ځای ما ګورې انا خاتم النبیین زه د پیغمبرانو د بلډنګ اخیری خښتې بانه پس پکې د بلې خښتې ځای نشته دی نو دا د ختم نبوت عقیده دا د حضور پاک یو ښکلی صفت دی او د عقیدې سره تعلق لري نو بعضې خلک راووتل د حضور پاک زمانه کې یو دوه کسه راوتي وو یو ته یې مسیلمة الکذاب وي او بل ته یې اسود عنسي وي وی مونږ پیغمبران مسیلمة الکذاب خو راغی د مدینې نه بارې حضور پاک سره خبرې مو کړې خو د هغه مقصد د پیسو رسول الله مبارک ته وی ما سره که جوړه کې نو وی څه جوړه وی داسې به وکړو چې دا د بانډو علاقې مال راکړو شهري علاقې ستا جوړې ګوره خبره ده د پیسو شوه د حکومت شوه او یا راسره دا لیکل وکړه چې ستا نه پس به زه باچیم او کني جنګ به کوو حضور پاک وته وی خبيثا تو خو بادشاہي غواړي زمانہ پس او یاد باندو حکومت غواړي حضور پاک سره د کجوري او لخت وا وی کدا چوکا غواړي قسم دې کده لې در ته څه شي پیسو نه لګي دولت نه لګي زه د خدای رښتونه پیغمبر او ته هغه چې ما ته خدای په خوب کې خولې حضور پاک وی ما ته خدای خوب کې او خول چې لاسونو کې مې د سرو زرو بنگړي دي لګ بوج را باندې راغلي دغه پیغمبر په لاس کې د سرو زرو بنگړي بوج راغی نو پوکې مې خوب کې راته الله وحی وکړه چې پوکې والا ورکا چې پوکې مې ورکل والوتل ختم شو نو لږ بوج خوستا او د اسود عنسی د وجې نه په ما راغی او په یو پوکي به دواړه ختمېږي روکېږي او مقصې شوه هغه وحشي ابن حرب چې چا حضرت حمزه رضی الله عنه اجلو په احد کې وحشي ابن حرب د حضور پاک تر وجلو حضرت حمزه او چې رښتیا خبرې نو لږ زیاتې مو سره کړې او لږ نه ډېر زیات حمزه سید الشهدا د حضور پاک تر دی او د شهیدانو سردار دی او دا وحشي وی وی په دا وته یو تیګه شاته کې ناستم یو ولنې زګې ورا سره را به کې وته حرب وی وی چې دا ما خوا کې تیر شو هغه نه زګې مې دا شی وښتا یو هغه نه دی چې خلک لاس کې نسی وان پې کوي هغه دی یو ولنې دی خلک پې وشتل کوي وی مې پې وښتا وی په دې نامه او لګې دا ودا نه عزت شاته وته وی ما پسې غواخ او کولان مړ شو شهید بیا دې حمزه سره ظلم ډېر شوی دی بیا دې پوزه پرې کړې بیا دې سترګې پرې کړې دي بیا دې غوږونه پرې کړې دي بیا دې شونډې پرې کړې دي او دې کې تار واچو امېلې کو غاړې ته به هندې چولې او ګډې دبا او بیا ول سینه اوښلوله او د حضور پاک نه اینه را وست او زړې را وست او په هغه چکونه ولا ګولتا د حضرت حمزه نه اینه را وست او زړې را وست چکونه په ولا ګولتا دا به تیر کم او تیر نه کړی شول ټیکل حضور پاک په ډیر زیات خپاو وی زړه مې غواړي چې د خپل تر په میدان پرېدم چې مارغان وخی وخوري چې خلک د قیامت پر د قبرونو پاسي او زما تر د مارغانو د ججورو نه دا وحی روچت شي او دیت خدای جوړ کی خدا کار زکه نه کوم بیا به خلک مړی نه خخای په میدان به پریدي اغه وحشی ابن حرب چې مکه مکرمه فتح شوا نو حضور پاک لراوي جراغ رسول الله مبارک پته مخامخ ودریدو وی انت وحشیون الک تو وحشی وی ذو وحشی استاد په شکل راغلو استاد ته په حضور پاک غږ نه کاو وی انت قتلت حمزه حمزه تا وجل دي زماتر اوس دا څنګه وچی او حضور پاک خپه نشي
دا سم نوائی چه ما ندی وجر دروغو کی رازی وی قد کانا من الامر ما بلغا کا دا اللہ رسول چه تا تکا ما خبر رش رسیدلی دا ٹک رسیدلی مطلب دا چه ما وجلی حضور پاک و تصوی دمر خفو پا حضرت حمزہ وی طاقت لری چه زمان مخ غیب کی و ما تا مخ کاری معاف شوی بالکل خبر مکو بچی مکمل معاف شوی تا تا اسم نشتا معاف خوچی تا تا گورم ستاد مختا نما تا دخپل ترہ حضرت حمزہ غشری دا شوکی دل پوزا او شنڈے او اغا سترگی او اغا سینہ ارسخ کاری ارا یادی داسے جمعتا لکھ کاری را یادی حل تستطیع ان تو غیب وجہ کانی طاقت لری چی مانا دا مخ بل طرف تا کی او دا ماسر دلتنے وی او دا اللہ رسول اللہ لا جرم سونا خطرناک دیوایا سر دا حضور پاک ترے وجل دی حضرت حمزہ او سید و شہدے وجل دی پوحود کے جرم سونا خطرناک دی سینہ شلو لی دا زلطے ریستے دی او پا اینا او پا جگر او پا زلی چکون لگولی دی او جرم سمر خطرناک دی دا رسول اللہ مبارک دا مزنیاز بین ترو شنڈ پوزا عرصے پریکڑی دی اس بدا دی جرم بدل پس اخلاس دی ایمان رول جرم ختم شو الاسلام یهدم ما کان قبله جس علی مسلمان شو گناہونا در کفر ختم خود دزل کی یو سوچ پروت تے دا وحشی ابن حرب بخاری کے رازی کہ دبا یو بدل خلاص سوم دادی بدل بس بس خلاص سائی ابدل یو سورا وی بدل با پدی خلاص سوما کہ دا پیغمبر یو ترم وجل دے و ظلم زیادے میں اور سر پا کفر کے کڑے دے اس بدا سے بدل خلاصوں کہ دا غین مضبوط بدل بنی اب اسی دا پیغمبر لوی دشمن بوجنا لوی دشمن سوک دے مسیلمت الکذاب سوک مسیلمت الکذاب پتہ لگی دا کہ دا نبوت دا وچا اکڑا دا پیغمبر مبارک پا مقابلہ کے دا لوی کافر دے نوچے کل دا ابو بکر صدیق پا زمانہ کی جنگ شورو شوی لانم اوتا مسیلمت الکذاب پسی دیر لوی جنگ بو شو وی اقنی دا گیر آسرد چی پسو کم میں حمزہ ویشتے ہو وی دی دا سی دا دیوال پا چون دی کے دا خپل فوج تماشے کولا وی اقنی دا گیر میں ورواغشتا پا شرخ میں ویشتا چی میں ویشتا پدا سینہو لگی دا نیزت پوری پوری ہوا تا ما وی شکر دے ما دا حضرت حمزہ دا حضور پاک تر وجلیو بدل میں خلاص کا دا پیغمبر لوی دشمن میں ملکا چی غیتا مسیلمت الکذاب ہوئی پتاو لگی دا چی کم سلی دا پیغمبر دا ہو کی دا دا رسول اللہ مبارک گھڑ دشمن دے زمان دا ایمان خود حضور پاک دا برکت دا ممتکہ دا قرآن را غلی دا پیغمبر پا برکت را غلی ممتکہ دین خولی دی حضور پاک خود لی دی ممتکہ اسلام و شریعت خولی دی من خو اللہ ندی لی دلی پا من خودی پچا پی جند لی دی محمد مصطفی تولو اے صلی اللہ علیہ وسلم من خو اللہ ندی لی دی جبریل مو ندی لی دی جنت مو ندی لی دلی دوزخ مو ندی لی دلی نور پیغمبران مو ندی لی دلی قیامت روز مو ندلی دلی پول مو ندلی دی پول سویرات تلا مو ندلی دلی چی اعمال پی تلی لکی گی دا ٹول ممتا چا خودلی دی چا ویلی دی چا فرمائی دی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم زمان ایمان کی دا حضور پاک لوی دخل دی حضور پاک نوے ممنن دا کفر پتیارو کے پراتو ممن ممکن دا چی بوتانو تو سجدے کولے نو دا ایمان نخا دا حضور پاک محبت تے او چی دا پیغمبر محبت راشی نو محبت بدی تا وچی دا غٹول سے بطورا بدمانے محبت چی دا تا سرکم ستا دشمن تا با دشمن ویما حلکا پا خبر پوئی گئی کر رہا خبر دا پختنے دا خبر دا پختنے دا چی دا تا سرمین اکم ستا دشمن تا بس دشمن او استاد دوست تب سوے من دوست دو چی منگ دا پیغمبر سرمی نکو دا پیغمبر دشمن چی دا پیغمبر نفس دا نبوت دعوی کی اگر تب سوائیو دشمن بوائیو او دا پیغمبر دوستان چی صحابے کرام دیگی تب دوستان اغا صحابہ چی پچا دا رسول اللہ مبارک سترگی لگی دلی دی اغا صحابے کرام چا چی دا پیغمبر مبارک نا توری تمبولی
اغه صحابه کرام چا چې په دلا سنن پیغمبر مبارک نه توري تمبه ولي دي اغه صحابه کرام قسم په خدای عبد الله ابن مبارک نه چاته پوسو وی عمر ابن عبد العزيز غره ده که حضرت معاویه رضی الله عنه عمر ابن عبد العزيز خو پیژنه کنه ډیر د عدل او انصاف حکومت کړی داسې د عدل انصاف حکومت کړی ده چې هغه په حکومت کې شرمخ په ګڼه چیلې عمله نه کړل لیوه به شرمخ چیلې سره چې لیوه به شرمخانو او لیوان او زمري ګډو چیلو سره یو ځای به اوسېدل داسې انصاف خو تابعي دي صحابین دي تابعین صحابین پسې صحابی لیدلی حضرت معاویه رضی الله عنه صحابی دی حضرت علی او دته په منځ کې جنگونه تیر شوی اجتهادی غلطی وا نو ورته وای چې حضرت معاویه صاحب بهتر دی او که عمر ابن عبدالعزیز بهتر دی وا اورا وتا حضرت عبدالله ابن مبارک وته وای وی وخته دی را لغونی کړل وی قسم په خدای چې دا ټول ازمکا د حضرت عمر ابن عبدالعزیز په شان عادلانو نه ډکه شي ټول ازمکا چا نه ډکه شي د عمر ابن عبدالعزیز غوندې عادلانو نه نو حضرت معاویه صاحب چې په کم است حضور پاک په مرګرتیا کې جهاد کړی دی قسم په خدای که دا هغې است د خپې دوړې ته م رسېږي صحابي خو صحابي دی لا تمس النار مسلما رآني او رآ من رآني صحابه خلوی خلق والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراه ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطه فآزره فاستغلى فاستوى على سوقه يعجب الزراع من ليغيظ من الكفار يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار من غير يا وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منهم مغفره واجرا عظيما صحابه خلوا خلق ده الله قران سوره الفتح کی صفت ہے دا دوست دوست با دوست وایو کنه جواب راکے صحابہ دا چا دوستان دی دا حضور پاک نو بٹول صحابہ تخپل دوستان وای دا دوست دوست سره بنینا کب کب نہ کوایا نو صحابہ دا چا دوستانو دا حضور پاک نو ټول صحابہ سره مینا وکړه او دا پیغمبر دوست داغه دشمن سره با بغض کو کنه کو نو ابو جهل سو دشمنو عتبه سو دشمنو شیبه سو دشمنو ولید سو دشمنو ابو لهب سو دشمنو نو اغي سره به مونږ هم بغض او حسد بسات دا دی ایمان نه خلا او دا پیغمبر مینا خود ایمان نه خد سه یو واقع ده تا مختصر ہوئے حضور پاک مبارک چې کله مدینه منوره ته تشریف یاول عوالی و توی ال دی جمعات مسجد قباء پاره کې تقریبا سلی رشرو ده حضور پاک تیرې 24 دن نو دا غي نار روان دی مدینه منوره ته دیو نو جوان نه دی نه وی بالغ دی نه وی و نو جوان دی طلحه ابن برای نوم دی تورا و سره د قبایلی خلکو سره توری په خوا به تاسو د خلکو سره وګین ټوپک په دې وګه کې پروت اوس ورو ختم شو هغه شیخ دې ختم وګین ټوپک به وکنه مونږ ته وګینې تاسو وته څه وای ایا ولر دې ټوپک ها پټ ټوپک ابار چا سره دې وګه کې پروت نو قبایلی خلکو تورا به سره ترخ کې وای نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په کومه اوخه مبارک سور دین دا غینه کله داسې تاوی کله داسې تاوی حضور پاک مبارک وته وی برخوردار تعال دی خراش اسکه کله داسې تاوی کله داسې قران د سره دا خیر دی احبک یا رسول الله د خدای رسول ډیر زیات مې خوخه سبحان الله ډیر زیات مینه مې درسره مخکې دې چې تلی دې نه پړوم دې ځل مې ولې پړم دې ځای رسول الله مبارک وته سوې وي ما سره دې مینه شته وي او وي د مینه نه خو خدای ته ما خبره به مانی یا ډر کا وسه وي د لار شپلار دې ملکا سر ته پرې کمال راوړه اوس په پتا ولې
من ټولو آیا لکه د حضور پاک سره مینا ده مینا ده مینا ده مینا مینا ده مینا ستا وای مینا دیتا وای پیغمبر مبارک کوئی منس کا وته نه کې څنګه مینا شو پیغمبر مبارک وی صدقه ورک وته نه ورکه څنګه مینا شو او د حضور پاک چې کوم وارثان دي علما دي اغي سره بغض کې څنګه مینا شو ما دا وخت وی د دوست دوست سره مینا کې کنه کې د پیغمبر دوستان عالمان پیغمبر په مونږ غریب پیژندل څنګه خدای مونږ ته پیغمبر خولې مونږ پیغمبر مبارک نه دی لیدلې مونږ ته چا خولې دي عالمان دا عقیده مونږ عالمان خولې دا غی اخلاق مونږ عالمان خولې دا غی کردار مونږ عالمان خولې عالمان دوستان د پیغمبر دي پیغمبر وی زمو وارثان دي چې پیغمبر مبارک سره مینه نو عالمان سره به مینه قاعده مې درته وو عالمان په کنزل کې او پیغمبر مبارک سره مینه مدرسو په کنزل کې چې کوم کې د پیغمبر مبارک دین خود لیکيږي او پیغمبر سره مینه ده د حضور پاک شکل دی نه دی خواخ د انګریزانو شکل دی خواخ دی خوراک دی د انګریزانو خواخ دی کردار دی د انګریز خواخ دی او مینه پیغمبر سره ده دا نشي کېږي چې پیغمبر سره مینه دا عقیده به مخوخه دا عمل به خوخي دا اخلاق به خوخي دا کردار به خوخي دا شکل به خوخي نو دی الکته حضور پاک وی ما سره مینه لري او ویلار سره پلار مل کو سر ته پرې کمال نه وو پتہ ولګی چې ما سره مینه لکه پلار سره وی حضرت دل ته لګو درې کو دو منټه کې دما د پلار سر بدل تا تر پروت منډه چې منډه کړي حضور پاک आवाज ورک طلحه دل تر راشه بچي مونږ پچا پلارا نه وجنو خان نه پلار قدر بکې احترام بکې عزت بکې صرف ما کته چې ستا په زړه کې د ما مینه شتا او کې نشتا وی دا الله رسول حکم کاوا ما زړه پتا بیللې ګور دا کوټه لکته مې نه حضور پاک مدینه منورې ترارې یو سور دې پسې تاسو کو یره د هجرت عزت قبا تر اور سید مون اسلام یو ولکو نوجوان او ما دا دیر تاوی درا تاوی دو ما سر دیر مینو او طلحا نمی دی دا قبا نخ کار صحابا وی سیب اخو ناجوڑا دی ستانا چی واپس دلی دی ناجوڑا شوی دی پا قبا کی ولاقا دا بنو اونیف و تاوی دی دا بنو اونیف و دا دا کور اسم چی کم دی دا کورو نو دا قبا ندا سی یو کلومیتر شاتا یا سپاو کم کلومیتر بای اغا کور او سمشتا چت پی نشتا دیوالو نتی تولی دا جماعت پا شکل دی زوالا ورغلی وی ناجولا دی بی او وی دی تپوس سیکاو نو حضور پاک مبارک تپوس تلا نو چه کور تا وردن نشو نو دی غریب پکٹ کے پروتو سخ ناجولاو نو رسول اللہ مبارک تیو جالا لی دیرے ہو جالا لی حضور پاک مبارک تسلی ورکت والحا بچے اللہ با دی جوڑ کے مجا را وینا دا اللہ رسول پدی خون جانم چیز با مر شما چکم وقت دا اللہ دا طرف نا مقدر دے پا غیب امرم او شکر دے پدی خوش آلم چی ما پتا ایمان رول مسلمان امرم پدی نجارم خو جانم پا یو بل سیز ما چی طولی دی تاسا نمیدی رمینا پیدا شو نو ما بی دبستان نجدا کیا ستا سپلے بگرزوں تا سر لوٹا بگرزوں او دا تورا برا سرائی او ستا پا مرگرتا کے بدل لگیم ستا دشمن سر بدل جہاد کو ستا مرگری بے نو خپا پا دے مچیا غرمانو نا بدن سر قبر دے او سر ستا خدمت پہ ہونا کی حضور پاک مبارک و تا دعا اکلا وی اللہ بدے جوڑ کی او بار روت یا روت صحابہ تے وی اندازہ دا سیرا اذا طلحہ پا دی بیمارے کی مری نو کدی مل شو نو ما بخبر وی جنازہ با پیزکو اگر پوی شو چاورتا ہوئے اگر وی گواری پام کوئے چی حضور پاک زمان جنازے لرانا روانا ہے ولی وی پلا را دا یہودیانو کورو نا دی اسے نا چی زمان جنازے لرازی او یا واپس دینو یہودیان نقصان وطا و نرسائی دیتا مینہ وائی سرد دیتا مارونو رسول اللہ مبارک فرمائی چیزا پچا جنازہ وکم زمان دا وجہ اللہ پاک اغتا پا قبر کرنا پیدا کئی لیکن ارسا وائی وی زمان جنازہ دی حضور پاک انہ کی خیر دے خوچ دتا سوک تکلیف و نرسائی
یهودیان بیا سنت لو راتو کې څوک ضرر وته ونه نسای اتفاق تا ګور پاغ شپ غریب وفات شو صحابه خخ کا سار رسول الله مبارک ته پوسو کو ویدا طلحه معلوماتو کې وی سیب خو بیگا وفات شوی دی وی جنازه به کلی وی بیگام خخ کړی دی وی تاسو ته مانه وی چې زب په جنازه کوم وی سیب تاسو فرمایلی واغه وصیت وکړه چې اسنه پتلو راتلو کې حضور پاک ته تکلیف نه رسی یهودیان دی پلارو کې نو ما په لماله حضور پاک منا غواړم وی دې چې دوی په قبر جنازه کوم دا د پیغمبر مبارک خصوصیت ته نو حضور پاک راغلی نو په قبر یې ولا جنازه وکړه نو یو دوا یې ولا کړې ده دا واقعې ما د هغې دوا دپاره وی قسم دې داسې دوا یې کړې ده چې ډېره د مینې دعا ده چې په قبر ودرېده نو سوی ورته وی الله ملک طلحه بحیث تضحک الیه وهو یضحک الیک یا الله د طلحه سره داسې ملاقات وکړه چې خدای ته ده ته خاندې او دې تا ته خاندې دې ته مینه وایي چې پیغمبر سره دې مینه شوه که نه بس ورسی دی خو داسې مینه چې یقیني حقیقي مینه یې چې د پیغمبر د سنتو تابعدار جوړ شي نو پیغمبر سره چې مینه یې د هغه دوستانو سره به مینه پوهېږې په خبره او د هغه دشمن سره به سي دشمني د هغه دشمن به دې بدې شي او دوستان به دې خوښې نو چې چا د پیغمبر نه پس د پیغمبرۍ دعوه کړې ده دا د پیغمبر دوست کې دشمن وایه دشمن ولې حضور پاک فرمایي انقطعت الرسالة والنبوة دا حضرت انس روایت دی په ترمذی کې وی پیغمبری او رسالت دواړه ختم شو لا رسول بعدی ولا نبی زمانہ پس د بل رسول شته بل نه پیغمبر شته او کته وی بل پیغمبر دی دا پیغمبر څه مقصد دی اب دین خلقو ته خی کړ نو دین خو پوره شوی علماء دا پیغمبر وارثان دی خی کړ اليوم اكملت لكم دينكم حجۃ الوداع کے حضور پاک دے اعلان کرے دینہ تقریبا دو میاشت پس حضور پاک وفات شوی دے دا عرفات پا میدان کے پاخیری حج کے دے جمعے پر دے اعلان کو اليوم اكملت لكم دينكم اللہ فرمائی دین مدل مکمل کر و اتمم تو علیکم نعمت اقبل نعمت پہ پورا کر و ردوی تو لکم الاسلام دین اسلام میں دل اخکول دین خواہ کر نو چی دین مکمل شوی دے نو دا بل پیغمبر دراتلو سا مقصد بیا خوبے دین ناقص تے دین پورا دے دا سلو نزیاد آیتون دا قرآن شریف تے سو دا سلو نزیاد او دا دو سو نزیاد دا حضور پاک احادیث تی چی دا غینا معلومی گی چی دا سا صراحتن او سکین آیتن اشارتن چی دا رسول اللہ مبارک نفس نوال پیغمبر نبی را غلی دیو نبراش اجماع دا امت تا نو دے زمانہ کی اولا پیدا شو اغتا مرزا غلام آمد دارا پیدا شو دا پیغمبر مبارک پیشن گوئی دا انہو سیکونو بعدی سلاسون دری قٹ کسان با پیدا کی گیا سی خوڑی دی خودری با گٹی کذابون درو جن بای بل دی راضی دجالون دو کباز بای کلهم یزعمو انہو نبیون ہر یو باوی باطل باوی یہ دی پیغمبر اور رسول اللہ مبارک فرمائی و انا خاتم النبیین ذاخیر پیغمبر ہے دا نبی ایمان ابو حریرہ سوئی انا آخر الانبیاء پٹول پیغمبرانو کے خیر زیمہ و انمس و انمسجدی آخر المساجد زما مسجد مسجد نبوی اخیری جماعت تے چھے پیغمبر جوڑ کرے دے بل پیغمبر نہ را دی چھے اغب بل جماعت جوڑ کے جماعتو نبا عام خلقوں جوڑ رہے مسجد نبوی اخیری آغا جماعت تے چھے پیغمبر پناس جوڑ دے بل پیغمبر نہیں چھے بل جماعت بجوڑ کے آخر الانبیاء نو مردا غلام محمد را لے اے زما خو جے سونا رد کتابوں نے کتنی اندا لے وانے مستو رو دا انگریزان وی جن انگریزان رو اس دے دا پارا یہ دا وی کار کی دا وی مشن کی ولی مسلمانانو دا انگریزانو خلاف جہاد کلو چا انگریز رو باسو دوی جہاد پا شریعت کی نشتا خلقو کی دا پرچار دا انگریزان وی جن چه ده خلق و ذهن نده او باسی چه ده انگریز خلاف جهاد نشتا انگریزانو روز دیده پارا لیکن الحمدللہ علماء کرام روت الورپسیشو
نو ترننا پور داس مضبوطه ټاپه په لګول کېنن قادیانی ځان ته مسلمان نشي ویل ستا په آئین کې د پاکستان په دستور کې په 1974 کې زموږ علماء کرام مفتی محمود رحمت اللہ علیہ مولانا یوسف بنوری رحمت اللہ علیہ مولانا یوسف لدیانوی رحمت اللہ علیہ مولانا شاہ احمد دورانی رحمت اللہ علیہ مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ دا کسان مولانا غلام غوث ہزاروی دا روتل او محنت او کوشش لس ذرا مسلمانان پلا رکسو کے شہیدان شو لس ذرا او آئین کے پا 7 ستمبر 1974 دا فیصلہ شوا کہ قادیانی کافر دی ځان ته مسلمان نه وای بل عبادت خانه ته ودی مسجد نه وای جمعه بنا وای د مسلمان مقبره کې بری نه خخیږي کدی اٹ اچای او الیکشن ته ودریږي د اقلیت ممبر په حیثیت ودریږي د مسلمان په حیثیت نه شو درېدلې دا د علما او برکت او زمونږ د عوام مسلمانانو برکت وزه پیغمبر یې چا وته وی ویتال پرشتہ راځي ویم وحی را لروڑی کن ویداغی پرشتی سنم دی وی ٹیچی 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 سی سر سلی توب نم خوالا کیا لکھوار شا نو دا افغانستان بادشاو امیر عبدالرحمن اگر تے خطو لکا حضور پاک با خطو نا لکل نو دم یہ خطو لکا آگا تا اگر کی لکلو چی دا پیغمبر پا ما ایمان روڑا مطلب دا کدر باندې ایمان درو ټول افغانستان دا پښتانه به ټول زما امتیان بشي امیر عبدالرحمن ته خط لګي دا خط په شی وته ولیکل این جابیا دل تراش دا پارسی لپد این جا معنا دلتا بیا راشه دا خط په شی ولیکل نو خط ولا واپس راغی مدا خپل خلق رو غفتل وی ما ته دا خط په شی لیکلی کې دل تراش سوکو چا وی سیب لارش کیدی شي چې ایمان در باندې راوړي مسلمان بشي نو که ایمان یې راوړو مسلمان جو ټول کابل بتا پسې شي او چا وی سیب غوړې لاړ نشي کلاړې غوړې انجا د نه جوړې انجا بیا انجا د نه جوړې خو کوراله نو امیر عبدالرحمن ته چا وی وی تا خو ته وی چې دل تراشا نو څه دې کول ریکا خدای دا ما گوتو لراوس دے وی کنا وی دا سے شیمہ تے جوڑ کلیو دے عبرت نمونا کہ تر قیامت پوری بیا دا نم چانا وی اگر چیجے دا بل پیغمبر ہے افغانیانو تے کمال شتا کر تا افغانیانو سر تانتے وی نو تے وی دن تراشا وی کمال خدای پا گوتو را کلی وی نو اب نمونے عبرت ما پی دی جوڑ کلیو بیا بچا دا سے نوے وی لے کہ دا پیغمبر ہے نردا پنا ماما تته کې مل شي ویل لکه د پیغمبر په خدای پاک عزت کې عزت اگر مرزا غلام ہوتا خدا کا نبی تو ټټه مہر گد نہ مرتا کبھی کدی د خدای پیغمبر ټټه کې مل کې لا ټټه کې مل نو هغه پیغمبر د خدای نعمت ته چې الله ټاپه په لګی دی الله یعلم حیث یجعل رسالته الله وی چې زپه جنم چې جاله پیغمبري ورکو او چې پچا د پیغ الله ټاپنی لګیدل لکه مرزا غلام احمد مسیلمۃ الکذاب اسود عنسی نو دا جالی نسه چې لکه جالی جیل ته وځي ختم زمارو الحمدلله دا زموږ عقیده دا زموږ ایمان دی چې رسول الله مبارک د ټولو پیغمبرانو اخیری پیغمبر ټولو الحمدلله ټولو سره الحمدلله شوق سره الحمدلله او چې دې اسی دا کې څوک څه کوي سمه یا لکا کافر مې نو ختم نبوت متعلق زموږ دیرونو جلسه جوړه کړه الحمدلله او دا زه په دې او کې دا جلسه ولې چې نن اغیار خوار شوی دي او پیسې ور کوي موټرګي ور کوي خلکو لا او دولت ور کوي خلکو لا او خلک گمراهان کوي دې دې پرچارې شروع کړي او په حکومت هم ډېر غټ دباو اچي چې دا ختم نبوت دا کم آئین کې دفع دا نو دا دفع به کینسل کړه پکې ختمه کا نو موږ وایو چې ان شاء الله مولا دې حکومت تم وایو چې پیټینګ کا اسم درته نشي ویل ان شاء الله دا مسلمانان ستا پشا ولاړ دي ان شاء الله مولا دې او تر سوچ نور سو بیاو کني خو چې علماء دې او بد بچی په دې مخدد مکه موجودي دا چا پلارم دا آئین په دې دفع کوي نشي کول ان شاء الله
نو حکومت دا ډاډ ورکو چې پکلا کې کا کوله امریکا بسی دا غلی وینل غلو دا امریکای نه یاري امریکا دا نه بو جوړ کړی و تاسو ته ټوله یاري کې چې کله قوم متفقی قوم مولا او امی متفقی او قوم متفقی خدای شته کا امریکا دا تاګه وګي او که قوم کې اختلافی بیا ورکوټ د دشمنان د نقصان رسول شي امریکا هم غولې د کنا افغانستان رو سمولیت پا افغانستان کے فرانس سمولیت پا افغانستان کے جرمنی مولیت پا افغانستان کے اندو مولیت پا افغانستان کے دا سی پا منڈا تختی دل چی سر او دا پو پتے نا لگے دا مانگ دا امریکی نا نیاری گو چانا بیاری گو چوک سرا خالق سوکا رازق سوکا مالک سوکا جن چا سر دے چوک سرا مال چا سر دے بچی چا سر دی عزت چا سر دے ذلت چا سر دے بس اغا اللہ زمان او دارے اللہ پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم زمان او چې الله رسول در سره مل به خیر او خلاص عبد الرحمن بابا نه وي وی چې الله رسول در سره مل نبی رحمانه کله ښکار در سره وي یک تنها نه بس مونږ سره الله رسول مرګره دي ان شاء الله نو مونږ په الله او رسول باندې ایمان نو مونږ حکومت تم وای او حکومت مشران تم وای چې په کلک کا د ختم نبوت په عقیده باندې او د آئین کې چې د علما او په مدد او په مرسته باندې کم د پیغمبر ناموس ګټل شوی دی ولې دې کې ګوتې ونه تکلا شاه ما امریکا سے ویلی شی اونہ برطانیہ سے ویلی شی او کہ گوتے دی پکی والے قسم پا خدا کہ لاش تیم پا دا پاکستان کے چاپرے خوال دا پاکستان مسلمان دا پیغمبر نظر قرمانی انشاءاللہ نو ختم نبوت دا حضور پاک مینا غوالی خاص غوالی دا حضور پاک مینا غوالی او شکر الحمدللہ زمون دا مسلمان پزلکے دا خپل پیغمبر مینا پرتا دا او چې دا پیغمبر مینا پزلکی نی خبر ختم او مینا گوری دا سی مینا نخا مضبوط ہے اگر دا لیلہ و مجنون والا مینا مجنون را گئی مجنون دا رنگ نا تک سپینو خشتاو او لیلہ کی تک توراو جدی مجنون خپل نم قیس و قیس او دا لیلہ وقت ذکوی دا زمون طالبان وی وی لیل شپیتا وی تک توراو دی مجنون تا چاوی دا خدای نکبخت تا سم رخشتے اگر تورا چواری دی خود خانا وی سو کوی اگر تورا اگر جا چی پی عشقی وی تاوی دا ما پستر گو ندی کتا دی گا دا پا قبل استر گو ورد گو می دا ما پستر گو دی ورد ندی کتا دی نو مجنون را گئی نو دا لیلہ دا کور شاتا پریوتا دی اس پی بے اخکولاو دا لیلہ وی سترگی پی لگی دلی دیوالونا بے اخکولاو دا لیلہ دا تسے لقد امر على الديار ديار ليلى اقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار واذا ديوالنا خلوما بي ديوالو عاشق نيما خو ديوالو كدرنا شي سوكوسي غير على لسير كده مدينه منورة سلامين اشتا كان جواب راكي او داغي كجور سلشتا كنشتا او داغي او بوس سلشتا كنشتا ولی دا حضور پاک وطا دن نجال پا صحرا کی دنگل کی دیر شو مچا لیلا تبی وی اگا پاگل خوراغلی دے زنگل کی دیر شو وی دل تسکے وی بدل تپروت تینو ستا دی کلی تا گوری او که پلارا چتا ہوا تے او پا دی سادر پلاو دے چتا نظرو لگی خدای وان دی دا سپا مصیبت اولی دلی وی دی سخوری وی سم نشتا نو لیلا ولی او جام پی ورکر لگا نو کاری لا وی دا یو سوال چی دا پی خوز دی روزانا ولی او جام ولا نو پی ولی او نو لیلا سیبا پی اس کل مجنون پی اس کل اگا وی دا چادر کر وی دا لیلا او هو اسی زوی ما چی دا پی پیو تا بی سونا چور لگونا وایلی دکه چې دیوال کولې او سپیخ کولې چې لیلا وته کتلې دي نو کوم پې چې د لیلا پاغه مبارک الله سنو د چیلې نه اوتی نو چې هغه سره به څه چلګي یاره زم دا خدا خوشاله نه به تیرې دلم نه به اوس کې جته یو مجازي مجنون اورې دل چې خبره خدا پې ودا ما غدې خوکه ناس اوین دې چې هغه پېوله لگا دې مجنون لا دبر دې سکه
ودا دي مجنون لالا پیرا کړی وی په لالا خدا شته نن تل لري وړي مال ولې نه راکی بس په دې اوسه چې روزانه په دې دا غدایس کی هغه خوار دغه سي پاتې شو لالا ته خو پته نشته چې په خو بلس کی هغه اصل شیخ پاتې شوی لالا په یو دل هغه وین دي ته وی نن دا سم کچې دا په ولا موړه دا جام یو سم مجنون لا او لالا وینه غواړي پتاو لگی کنا چې دې اوس حقيقي عاشق دی وکنه نو چې چا پیس کړی ټول مردې خو هغه لږه جام یو وی دا وی په دې راونه لږ وی نه لیلا نن وی نه غواړي وی په راولا وګی ما وی نن په نشتا لیلا وی نه غواړي وی نه بخت ورشه جام را ډک وګی ما وی نن په نشتا وی نه غواړي وی زوینه والا نیم پایو والا ما وینه والا بے وقوفا غد شاعتا ناز دے اگل اللہ رکھا خو پڑھوں بی دل پیس کے لیو بیا خوی نیس کے لیو چی اگل اجا ملو بی سری وی لیلہ وینا خوانی وی دا کم زی وی زی خوی نا دے یاد کلی نو پا یو یو اندام استن بر مندل او پی بیت وینا بیت ری استلا او چی کاسی والا دا کٹلا نو منگ با کم یو مجنونان جوڑی گو پایو والا کی وینه والا دینے والا لس ذرا مسلمانان دا پاکستان پا لارو کسو کے شیدان شو او محنت او کو خواری او کو عالمان تے مخیو نو دا ختم نبوت دا پیغمبر علیہ السلام مبارک جامع محفوظ شو پا آئینو پا دستور کی انشاءاللہ اگر مقبہ کا خیری نرا دی انشاءاللہ اللہ دی نن دا پاکستان ټول مسلمانان چې څومره دي که پښتون دی او که پنجابی دی او که سندی دی او که بلوچی دی او که سرایکی دی ټول الحمدلله په دې متفق دي چې د حضور پاک نه پس نه بل پیغمبر راغلی دی نشتا او نه براشي انشاء الله او په آئین کې چې کومه دفعه لګېدلې ده د آئین صدا قادیانی دنته مسلمان نشي ویلی ډیر د خوشاله خبره ده تاسو ډیر شوق سره کیناسته کوم ځای کې چې د خان بینه بوت پروګرامي شوق سره غیر ځای ښا او دا عقیده هم مضبوطه ساته او کله کې د حضور پاک سره مینه هم مضبوطه ساته او عمل هم په وکې عمل د مینه سره د حضور پاک د سنت تابعداري دا غدا مبارک ہے عقیده او د اعمالو تابعداري کې نو دا سو خبره مې ستاسو خدمت کې عرض کړې ز بیا دا محترم برخوردار معاصر او داغه دا والد محترم داغه دا رونو داغه دا ټول خاندان او تاسو دا ټول شکریا دا کوما چې تاسو ډیر زبردست اجتماع جوړ کړ رسول الله مبارک په مینا په عقیدت او په محبت کې او زما دا رونو دي حاجی شمس الدین صاحب او ثاقب صاحب او معراج الدین صاحب دي دا ما تدیر دي زیده او ډیر ګران دي تاسو د نیکو تل دي په خبر کې پاتې کیږي ما سره ډیر محبت او مینا ساتي غیری م الله خوشاله کی رب العالمین دا اجتماع قبول کی اللہ دے اجتماع لا برکت ور کی اللہ دے پیو یو قدم دے ټول مسلمانان دا جرون او برکتونو خوشاله ور کی او دا یو مرګری مور بیمار دا اللہ روح صحت والا ور کی بعض مرګری دی میں مور دا چاپلار مور بیماران دے اللہ روح صحتونو شفا والا ور کی زما یو شاگرد دی شاہ مقصود مولوی صاحب ا غریب دے ڈینگی وائرس تا وجنا بیمار دے ما وتر وختیم رابطہ او چا زما ډیر خاص شاگرد دی دعا وتو کہ اللہ والا روح صحت او شفا ور کی اللہ روح صحت او شفا ور کی نور کے سمرا بیماران دی پکورون اسپتالونو کہ اللہ روح صحت او شفا ور کی دی مجلس کے سوک بیماران دی پکورو کے زنانا دی والا دی تو اللہ روح صحت او شفا ور کی قرضداران دا قرضونو نخلاص کی زمون دا حلال و فراخ روزی نصیب کی خدای کہ دا سمرا بر کشران دی دا کشران ما باندې ډیر ګرانی دا نوجوانان لکان دا زما دا بیان ډیر په شوق باندې وری الله دې ټول لکانو په ځوانو کې برکات واچي خدای دیندار الوی کې مز گزارې کې صالحانې کې خدای دا دنیا او دا دین په ټول امتحاناتو کې کامیاب کې الله چې چا تعلیم کړې دې خدای اخې نو کرے ولا ور کې څو کاروبار کې کاروبارونو کې برکات واچي چا دا سب پریشانې دې پریشانې په خوشالو بدلې کې دا چا پرشتو کې کورونو کې اختلافات اختلاف په اتفاقونو باندې بدل کې دا چا بچی نه الله اولاد ولا ور کې دا چا نارینه اولاد نه الله نارینه اولاد ولا ور کې خدای دا ټول حاجت مندو شری حاجتونه پورا کې چې کوم مردگان وفات ته الله مغفرت نصیب کې په دې مجلس کې سمرا عالمان دې الله په علوم کې برکات وجه چا دا
امیر خان مرحوم صاحب د دې وجری مالک هغه ته دعا وکړه الله په قبر انوار نازل کی او دا که څومره بچی دی او څومره نو سری الله اتفاق نصیب کی رزق کې برکات واچي زنانو په سرونو د حیا او د پردې صدر واچي خدای دا راغلی چې مټوله او بخه الله من رسول الله او برده سنت او تابعدار کی داغی د مبارک لا د حوض کوثر او بم نصیب کی او د قبر او د اخرت او ځن قدم د عذابونو نه الله پامن کی او ساته الله روزی مو فراخه کی دعا وکړه چې خدای حرمین د مخ کې غندې ذات کی دا کورونا بیماری او وایرسونه خدای پاک ختم کی لری کی الله زموږ په دې عمل په ګډ ګډ کې دا قران او د سنت نظام راوړي خدای د دین د ټولو شوبو پر الله پاک برکت پکې پیدا کړي او خدای ته زموږ ناراضي شي افغانستان تم دعا وکړه ډېرې وینې پکې توی شوې دي چې خدای پاک باقی د مسلمان د وینې د تویدو نه محفوظ کړي هر مسلمان کاغه طالب دی او امید دی د ټولو د وینې تویدو نه خدای محفوظ کړي او الله دې د ټولو اتفاق پکې راولي او د قران او د سنت پرانا دې خدای پاک آباد کړي زموږ د ملک پاکستان ته دعا وکړه دا ډېر مبارک ملک زمينې ملک ته ډېر قربانو حاصل الله زموږ د خپل ملک حفاظت وکړي الله دې د ملک د ټولو ادارو حفاظت وکړي او زموږ د ملک د مسلمانانو د عالمانو او د مقتدیانو اتفاق پیدا کړي او خدای دې ملک چې زموږ سترګې چا خړې کړې سترګې ړندې کړي خدای دې ملک په ګډ ګډ کې د قران نظام راوړي خدای چې څومره دوستان دلته ناست دي د ټولو د خیر او د برکت جو نصیب کړي خدای د ګور د شر نه د مخلوق د شر نه مساته د ساحرینو د حسد صح سهرنا د کوډګرو د کوډورا او د بد نظر او د بد نظرو نه پامن کې وساته ماشومان بچیم خدای دیندار او صالحان وي کې خدای دا اجرا دا کلی دا علاقا خدای په دین او په دنیا آباد کړي خدای دا مخلوق د جګړو نه وساته د دشمنو فتنو نه وساته او خدای د خیر او د عافیت او د برکت زندګی نصیب کړي او موریدری دلته سه معمولی اختلاف صدی قومونو کې راغلي دي دعا وکړه چې اختلاف خدای په اتفاق باندې بدل کړي او دا مخلوق دې د وینې د تویدو نه وساتي او له اتفاق نصیب کړي کومه جرګه چې پکې جوړه شوې ده الله دې هغه جرګه کامیاب کړي الله دې اتفاق نصیب کړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين.